دغه ماشومان تاسې ګوري دا د یو کور ماشومان دي، دغه د یو بلم راغله تم د دې دي کینه بچیا کزمند دیو دیو ډیر بد حال کې دیو قرار لري یقینو کې چا دی یو وخت ډوړی ته دیو حیرانی دا ماشومان ته ماشاءالله ګوري څه خسته او ګلالي ماشومان دي دا یو کور زول مې ولا دی د چرشتیا درته وایم قسم په خدای دا چې پروس کالی دا دی وړي ګرمۍ مونږ کډې مې ما په پښې بل تیاره کړی دی چپلا کوله لاس نه پنځوس یا بس سل کېږي نور چېرته شلومبې راوړو غوړي نه یې ډوډۍ نه یې په کلي کې سړی راټوله کړو هغه خورو حیوانان بغیر وي نار څملي بغیر زاړي او هېڅ ګزاره والا کدې نه پیسه شته نه مزدوري کوی سو نه د مونږ غوړي لرو نه بوره چینی لرو نه تبه غوغه لرو یو شی نه لرو نه غوا لرو نه خسی لرو دغه تم کوټې شپې سپي راشي دا کنډرینې دغه دا هم خلکو کومک را سره وکړو غواړي ولا په دې وړو کې ما لرګی نیولی سپي ساروم چورته لږ دومره وړو مړو جواري راوړو هغه سپي را نه وتښتي ویشي ډیوټون هم دغه نه سي نه دغه خپله یې نه کاشي هغه نه لري هغه هو نه لري هوګه هغه نه لري او شی نه لري او بل راغلو ولا له بورې نیولې لچینه ښه پله هګۍ واچي چرګې پنځوس روپۍ شي ښه مونږه وړو پې راوړو مونږه خمیره پې راوړو چېرته وړو مړو پیدا کړو مونږه هغه چینی پې راوړو مونږه چای پې راوړو مونږه ګولی کتخ پې راوړو مونږه څه شی وکړو دا چرګانو هګۍ خرڅوي بیا څه راوړېچرګان دي چرګان څه چرګان دي درې چینایي چرګې مې ښه درې چینایي چرګې هغه هګۍ هغه واچي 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 بیا ټول کوېسو د کوتۍ پې راوړو یا هلته لاړ شو بل کالونه په چش کې لوښي کې هغه راوړو دا اور اور راوړو دلته یې بار کړو یعنې د لاسو د لاسو کوتۍ هغه مونږ لرو مالګه بیا دا چرګې مګۍ واچو دوغومره هغه ویسو مالګه دومره پې راوړو دوکان پنځه روپۍ د کوتۍ پیسېنې هغه مکد اور نه د اور چې اور لګۍ هغه پیسې مونږ کور ته په وله بله کسان د کاژي د چینې لرو یعنې چېرته له کار مر چې راکې هغه ښار ته لاړ شو بیاری په مونږ څو لاس ګاډې مونږ څو تاسو ولا کنه ګوډي نه ګوډي نه چای قدرمندو د کاکا خبرې ډېر دي خد دې هغه درد قصې نور نور يم دي که تاسو واورې نور حیران بشي خو دغه ماشومان دي خدمت ته راغله یو څه مرسته ده د خوراکي توکي دي په سپارم هله کوم چې داسې کورنۍ سره خیر ده چې کلم تاسو مرسته کوي خپل په لاس کوي کو تاسې حقدار او مستحق کورنۍ سره مرسته کوي اور اثر اوسې چې یو پرګې ته کې پیسپارم ها نو دغه مرسته قدرمن دا مې پیوس پارله او دې مرسته کې یو 100 روپۍ پاتې کېدلې چې دغه ناروغ دی دغه کاکا دا پیسې نغدې واخله ولا دوا یې دوه کسې ده لاسونه بچا چې کې دغه خورکې د دواګانې وکي سودا نغدې مرسته مې پیوس پارله اجازه راکې دا تا سوال کوم سبحان الله